السلام علیکم ګران کوتونکو یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم یونس مخولیار د پخولیار ټی وی د شیشې نه چونکه مېک مینه لګولې په دې نه جواز به درځي که به نه درځي او په هر حال سړی چې ژوندی نو بیا داسې قسمه محفل او داسې قسمه میلې چې دي نو بیا بیا سړی ویني که نه ماشاءالله کال پس بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم د سارو باقاعده توګه ریټونه به تاسو سره شریکوم چې د سارو ریټونه څنګه دي ګران دي ښه دي ارزان دي او میله ماشاءالله نن ډېره زیاته ښکلې ګڼه ده او څاروي هم ډېر زیات راغلي دي نه څاروي به سره شریکوم چېرته به نه ځای مونږ سره به اوسئ سینا خی ټیک ټاک سمی ماشاءالله ګڼه ډېره زیاته ده یا لکه خلک د ټول په ملیشا باندې کېنو او ته په کلي شوې کرا لرې خی څنګه چل دی سر میلې ته راغلی څه رپار راغلی میلې ته قربانی لانا دې پیدا کړی ها میله خو ماشاءالله نن ګڼه ده او میرا باقاعدہ سٹارٹ شو دا او دا دیرے پا حوالی سر السلام علیکم سنگا چل دے ساروی درہ ہوئیس تھی کنا نا دی درہ ہوئیس تھی الگا دا پسو دے ہاں یونیم لاکھ او گورے ہاں یونیم لاکھ او دا پل دا سر کم سار دے دا ہو دے دا دے سر اٹھے ہاں پچتر او گورے پچتر ہزار پچتر السلام علیکم سنگا چل دے سمی سر اٹھے ہاں لسکم لاکھ نو سو پیرا گلی تھی کنا لے سو را پیرا گلی سلو راتیا دو بورا ماشاءاللہ کھولی سا ماشاءاللہ عبداللہ شاہ کا دی ګډان پکې دي ګډان خو له بم زما او دا سر بي د سر السلام علیکم څنګه چل دی سمی غوا دا سر اټه ها لاس کم لا کو ریټ پر راځي کنه لا نه درا ورو خیر دوی مروز ده کنه نن لکه لوم بیر ورځ ده اندازه او دا دا چا دی ہونا کام دم ساری تدی سر اٹھے یو لاکھ لس زرہ دغم یو لاکھ لس زرہ السلام علیکم سنگا چل دے میلے ترا کے لیے خیئے سنگا لگا سمی اتا سر دی تدی سر اٹھے اتیا زرہ ماشاءاللہ الکه بیزا د پکې وکړه بیزا پکې راوړو بیزا تاسو سره ده ریټ ولا صحیح اخی ده ها ډیر زرا ډیر زرا ماشا څنګه خی سر اٹھے لس کم یو لاکھ لس کم یو لاکھ اللہ کا بیزی دی سر اٹھ کی دی دا تورا سر اٹھ کی دا دا خڑا سر اٹھ کی دا دوڑا پا دیرش دیر شو دا تورا پشپاڑا سو اور دا بلا پا دیر شو دا خو دا چا سره دا څنګه دا خی غواړي سره ټې 1,30,000 1,30,000 ګډان پکې دی
لدانو تا وګوره هغه ګټ تاسو ردی ته دې سر رټ لګولې ها پینځه ویشو نو وګوره پینځه ویش علاکه ته دې راته په جمع ریټونه وای دا دې سر سر ریټونه سو سو پوری دي ها شل شلو نو وګوره ها نو د ریټونو اندازه ځان لګوي چې ګران دي کار ځان دي علاکه ته دې سر رټ لګولې لاک روپے ماشاء الله گڑان پہ گئے نور دی ماشاء الله دا وګورا ډیر خاصتا خپل گڑان دی السلام علیکم څنګه چل دی کم جن راغلی وش خوند راغلی او بیدای پہ سر رٹ لگا ولی تا دی پینزا دیر شو رٹ پہ راضی کنا سورا پہ راغلی دی ارا گڑان چا سر دی دم ستا دی تا دے سر اٹھے پینز دیر شو رٹولو پا رٹول یور اٹھے پینز دیر شو ماشاءاللہ خو دا میلے پر دا سے چھ دن دیر زبردست کرے چھ دل تا سو رہے دے مکمل ماس پخین نفس دا غر دے تا دے غر نور چھ تا دے غر شادی چھ جو سو رہے پیراشی السلام علیکم څنګه آئے سامی گڑان دی رسرا تا دے دے سر ریٹ تے لگو والے پینزے دیر شو ریٹ پہ راضی کنا سورا پہ راگل لے پچیس او دا گئے ہو تا سر ریٹ لگو والے دے تا دے پچیس ہو او گئے پچیس برابا پکی لگو خیجو دا پکی دویم سراب تے ہمارے خی ماشاءاللہ علاقہ تلے پیچ تے سریٹ لگا والے دے ہاں سلویخو چالیس السلام علیکم مزا خی سمی ریسا ریٹ لگو لے میں خدا جوٹا دا تا ریسا ریٹ تے ماشاءاللہ ایک چالیس نو بایا پیچھا تا لانت راگلی ستار طبیعت میری ماشاءاللہ کھلے ہاں لگا تا دے دے سریٹ لگو والے لگے دا سے تاوکا ایک لاکھ تیس ہے لگا دا وہ خلے پکے غوالا ملکہ غوالا ہی تا دے دے سریٹ لگو والے دے ایک تیس ہو ماشاءاللہ السلام علیکم سنگا جل دے دا لگا را مخامہ کا کنا سر ایٹ لگا ہو لیتا دے اتیا ذرا ریٹ پلانے در آگلے صحیح ماشاءاللہ السلام علیکم آجا خی سامی تا دے دے سر ایٹ لگا ہو لی اتیا ذرا نو برا مالا بیدا قربانے بدے کتن کو سرا شریکی کو قربانے کی بیدا ہوڑے کتن کو سرا علاکہ ماشاءاللہ پیس یہ دی علاکہ ماتا مخامخ شاہ ریٹ تبوسی کو ریٹ تبوسی کو تا دے سر ریٹ لگا ہو لے دے ہاں یو لاکہ لگے روہ بڑھو تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ دیرے کئی ماشاءاللہ یو لاکھ روپے قیمت تے تے پیس نو بھائی خو پیلانی را گلی کنا سورہ ستر ستر پر آگل لی خوا ماشاءاللہ
څنګه چل دی سر ایټ لګولې دی ها یو نیم لاکو یو نیم لاکو اره کدا لګرا مخامخ کنه چې کتن کو تر شریف کو ماشا الله اره کدا دی وړا کا سر ایټ لګولې دی راته وایا یو لاکو 15 پیته یو لاکو 15 پیته الک ریټ خو ده خدای یار دا سروي هډر خو له ماشا الله نو بیا پر راځي کنه سوره پر راغلی 144 پر راغلی 144 ماشا الله را سروي خو له ماشا الله وخت اج ګولا څنګه چللې سر ټ لګولې راته وایا لاکو یو لاکھ روپے کی مت ہے السلام علیکم سنگا چل دے کئی لال گرام خامخ کا تو دری چلا کا دری چو کو بکی ہوئے سر اٹھے ہوں یو لاکھ پنزل لس ماشاء اللہ میلا ماشاء اللہ نم ڈیر کھولے گرم آدھا او دا به اوس ورځ تر ورځه ګرمېږي نو څومره چې د بار کسان دي نو هغوی به لا ډېر خبر هم نه نو بیا به انشاءالله چې سبا به ته دې نه زیاته ګڼه وګوره بشرا و بشرا څنګه یې ته ده دې څه ریټ لګولی دی هنه کا ریټ ته څه لګولی دی ایک بیسو ماشاء الله سارو خپل سارو دی خو شا کنا الا کرا خو خونه کی چدا نو مهلا ماشاء الله ډیر خپل ده او هر کله راشه سمره چې د بار کسان دی غي خبر نه نه باقاعده د میلې په تاشوي د نن دویم ورځ دا او سروي ډیر شیر راغلی دی ماشا الله واړم ډیر زیات دی سروي هم ډیر زیات دی او خلک هم ډیر زیات غاڼه د کوشش سره لې کې چې ما سروي واغسته فرزان او خپل می واغسته کنه نو امید لرم چې میلې پروګرام خو به خوښ شي بل پروګرام پورې تاسو نه غواړم اجازه ته ما سر کوچو کوچو والے دی داو کرے جے میلے تک کلم راشم دی خون بما پورے نہ کتے داو ہا داو کرے او خدا بعد بری علی سے خپل دعا گانو کہ میات سے تے بل پروگرام پورے تول مسافر تو سپیشل سلام دلوی اللہ پامان تھینک یو